السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ زما دلر برگرانو پختنو رونو بچو خویندو لونو ز محمد یوسف بنیرس تاسو په خدمت کې حاضر یم په نننۍ خبرونه کې تاسو ته د غنی خان یو داسې نظم چې هغه د وعظ او د نصیحت نه ډک دی په هغې خبرې کول غواړم چې سرنامه یې ده سیند ځه سیند بهیږه. راځئ چې وړمبې دا نظم واورو. غنی خان وایي هر سړی سیند دی روان کله مس او کله ورو کله غر کله میدان کې کله غلی په میرو د قسمت د زنځیر ول دی دا د ده رفتار د تلو د اوبو رسولو چل دی هر واخه ونې ګلاب له سیند خپل خیس او غورزنګونه شکرانه وړي دریاب له سیند ځه سیند بهیږه سیند ځه سیند بهیږه. که مستیږي په طوفان کې که په شګو کې وچیږي که غنم او ګلاب کیږي که مستی که شراب کیږي ته خوراک د کل مخلوق شه پلار د ویل مور د کبوړي زه دایی شه مور او پلار شه د خامار او د چرګوړي زه چرې چرې شه خور شه چې د غاړې شنه پټي شي او باغچې او چمنونه او ګلونه او ګلونه او چې ماښام دې راځي خواله هلکان غمګین سترګې او جنکۍ درته ګډیږي بل سترګې سره لاسونه زه صحرا کې له جهانه د ژوند زیره شه خورېږه چې لږ ډېر شي زړ ګلونه چې لږ ډېر شي زړ ګلونه شنه پټي او ګلابونه کله ډوب لکه د غم ځه کله مس زلمې ګډېږه سیند ځه سیند بهیږه سیند ځه سیند بهیږه. بس همدا دي چې شریک دي د یو سین او د بل سین واړه غر سمې جدا دي د علم او اباسین چې خیالې ځي په کوم خیال کې په قلار جندي کې کوم دی او چې راوي په کوم خمار ځي د نوخار لنډي کې کوم دی د هر سین وي خپلې لارې هر یو خپل کور ته روان دی د هر یو خپلې دشوارې سیند ځه چرې چرې شه چې د غاړه شنه پټي شي او باغچې او چمنونه چې ماښام دې راځي خواله عاشقان غمګین سترګې جنکۍ درته ګډېږي بل سترګې سره لاسونه د امید رنگین مشال شه بل شه بل شه وځلېږه سیند ځه سیند بهیږه سیند ځه سیند بهیږه. ستا قسمت دی د دریاب چې بهیږه او بهیږه چې په ګټو ورشي اور شه په اواره کې ورو کېږه چې یو ځای کې افت نه شي او بل ځای کې غلام نه شي ته خوراک د کل مخلوق شه سیند ځه سیند بهیږه سیند ځه سیند بهیږه. زما عزتمندو غنی خان وایي هر سړی سیند دی روان کله مس او کله ورو کله غر کله میدان کې کله غلی په میرو د قسمت د زنځیر ول دی دا د ده رفتار د تلو. هر انسان چې دی د ده مثال د سیند دی. سیند د واورو د غرونو چې کله په غرونو باندې واورې شوي او دا ویلې کېږي دا د ولو ولو په شکل کې را روان شي ښکته ترې سیند جوړ شي نو څه چل کېږي سیند دی په مخه رواني د ده چپې په مخه ځي او دی ودرېږي نه. نو هر انسان چې دی د ده مثال د دغې سیند دی سیند له ټهراو نه وي سیند به خامخا بهیږي یو تالاب وي که نه او یو چې دی سیند دی تالاب له ټهراو دی دی ودرېږي د خلکو را ایسار کړی سیند څوک نشي را ایسارولی. نو دغه رنګ د انسان چې دی د ده تګ روان دی د ده دا یو یو سیکنډ چې دی دا یو یو منټ یا یو ساعت د ده مثال دغه چپې دي دی څوک نشي را ایسارولی دله ټهراو نشته دی. نو ځکه غنی خان وایي چې هر سړی مثال د سیند دی د ده د سیند مثال دی او څنګه رواني دی روان دی خو کله مس او کله رو کله ډېر څنګ په مستۍ باندې رواني کله په قلار رواني تاسو کو دغه وګورئ د یو سیند چې دی بر وګورئ ابشارونو په شکل کې څومره په مستۍ او بیا کو وګورئ دا ګټې د سواد د سیند که تاسو وګورئ که نه نو په کوم ځای کې چې غرونه یې مدین کالام دغه علاقې سم داسې په مستۍ کې دا شړلارې کوي او بیا چې دا میدان ته راشي نو ته به چې دا په قلار روانې شور یې نه وي. نو د انسان د ژوند مثال دغه دی چې دی را روان دی کله د شور کوي دکې مستی کله مستی نه وي دکې عجزي راشي
کله غر کله میدان کې کله غلې په مېرو تاسو وګورئ سین چې دی د پیس باندې نه ساریږي د پغرونو باندې را رواني او کله په میدان کې رواني کله غلې په مېری چې کړه مېری همواره ګنده پکې غلې رواني او د قسمت د زنجیر ول دی دا د رفتار د تلو سین چې دی دل الله دا ترتیب جوړ کړی د تلو چې د خامخا بېږي د کو ډیر ځان راټینګ کړي د راټینګې دون نه دي او هیڅوک نشي راټینګولې ځکه چې دل الله دا تقدیر کړی دی ذالک تقدیر العزیز العلیم دا د الله هر څه له تقدیر جوړ کړی دی او دا تقدیر ته باندې به د خپل عمل کوي د ته قانوني تکوین وای کنه تکوینی قانون مطابق د پړ دی د الله په اطاعت باندې نو دا دغه رنګ د انسان د سفر چې د ژوند د سفر دم الله سبحانه و تعالی تقدیر کړی دی د ته ځان یو چې رزاب د انسان دی یو انسان دی زموږ په دنیا کې دی پاتې همیشه د پاره داس نشته د برواني د الله تقدیر کړی د تقدیر د قسمت د زنجیر ول دی دا د رفتار د تلو دا د تلو د رفتار چې دی د کله کو پسین باندې کو سورته په مسته رواني کله غلي رواني کله خاموشه کله شور نو دا الله سبحانه وتعالى د مقرر کړی دی په ژوند کې سختي مرزي په ژوند کې شخړې هم راځي په ژوند کې خوشحالي هم راځي غمونه هم راځي نو دا ټول الله سبحانه وتعالى د انسان لپاره مقرر کړی دی خو بیا غنی خان وای د ابو رسول چل د هر واخه ونی ګلاب لا دا د انسان کم خې انسان دی او د سین څه مقصد دی د الله سبحانه وتعالى چې د انسان پیدا کړی دی نو د زناور په شان خپل خېټو نه دی پیدا کړی چیرې بس د خېټو د فرش کار دی وشي د بل انسان مدد لپاره پیدا کړی دی او هغه انسان چې څوکم د مخلوق خدمت کوي ا د الله خوخي نو غنی خان وای چې د ابو رسول چل دی هر واخه ونی ګلاب لا دا سین چې رواني کړه ته الله سبحانه وتعالى د ولی جاری کړی دی تا سوګره سمندر تقریبا ولاړ دی کنه کی ټیک ټاک خپل مد جزري خوده ولاړ دی دراز د زینا او سین چې دی برواني نو دا تک چې دی د سین دا یونو دا بهیر چې دی دا د دې لپاره دی چې را د دې سین نه دی باغونه جوړ شي ګونه دي جوړ شي فصلونه دي کیږي شاړې مېرې ته آباد شي دا د سین د تلو دغه مقصد دی د سمندر نه دغه مقصد نشته دی او سین خپل خیس او غورزنګونه شکرانه وړي دریاب لا سین خپل څومره خسته سین کنه تاسو ګورې سین ډېر خپل خسته رواني نو او د غورزنګ زینو دا غورزنګونه د چاله وړي د دریاب لوري سمندر جوړته وي کنه تمام سیندونه د سمندر کې یو ځای کیږي او لړ سمندر سره یو شي چونکې سین اوم وبدي او سمندر اوم وبدي نو دا د غورونو نه دا او به دا جدای دي د سمندر نه نو دی په دې غورزنګونو سلزي د دریاب چې زره مونږ زر دریاب ته ورسو او په دریاب کې مونږ یو ځای شو د دریاب سره یا سین سره خو په دې تلو تلو کې د څه چل کوي د سین نسکیږي فائدہ رسې د خلکو ته فائدہ رسې وګوره څومره زراعت دي کیږي څومره انسانانو ته څومره سورتوي مربوط او څومره ساروي راشي او بوتو اسکی زناور راشي او بوتو اسکی څومره مېرې ته آبادی شي څومره انسانانو ته څومره مخلوق ته فائدہ ورسی خو مقصد څه دی د بزی مخ کې او دا په دې تلو تلو کې د څه چل کوي فائدہ ورکړي نو سیندزه سیند بهيغا سیندزه سیند بهيغا غني خان دي انسان ته وي چې سیند زه بهيغا زيبا خو بدلوت لو کې بدستل کې ته بد سیند پشان خلکو له فائدہ ورکه نقصان نه ورکه وح دا ډېر بهترین نصيحت ته دا نظم کو سوک په پوي شول نو زمونږ د یعنی د انسان د راتلو مقصد چې دی دا خو تلي دي الله لا اگر الله زمونږ سمندر دی مونږ مثال د سیند دی نو مونږ به خامخا الله لزو خو په دې تلو تلو کې بس تل کې لکه څنګه چې غنی خانوی د ابو رسول چل دی هر واخه ونی ګلاب لا دا چې کوم واخه ولاړی کوم ګلاب ولاړی کوم ونی ولاړی هغه ته به اوبر اسه هغه ته هغه به هغه له اوبر کې ځکه دا اوبو تګری چې دا اوبو تګری نو دی لا خیر ورکا دی لا اوبر کا د سین دغه کار دی نو زمونږه هر انسان دا یو
سین روان دی نو زی به خامخا الله له بل لارې نشته دی څنګه چې سین به ځي سمندر له دې چېرته څوک رایزارولی نه شي نو دغه رنګ انسان به ځي الله له خو په تلو تلو کې به دی مور پلار له ښځو بچو له خویندو ورونو له او خپل خاندان له او خپل چې دی ګاونډیانو له خپل عزیز ورور له او هر انسان له چې د سره په سفر کې څوک دی به هغوی له فایده ورکوي. بیا غنی خان وایي که مستېږي په طوفان کې که په شګو کې وچېږي مست په دې سین دا سین مست هم شي که نه تاسو وګورئ چې کله بارانونه شي او واورې ډېرې وشي وي او دی ویلې کېږي نو ده په دې دا کې اوبو کې اضافه کېږي مست چې څومره اضافه کېږي دومره مستېږي. نو دغه زمونږ ځواني ده غنی خان مونږ ته وایي که مستېږي په طوفان کې ټیک ده ځواني ده باندې راغله خامخا به مستېږي او که په شګو کې وچېږي دا سین چې شګې لاړ شي نو داسې شګي چې رس دی پکې د اوبه پکې وچېږي هم اگر چې ټول نه شي وچېدی خو نه د ټولې اوبه دریاب نه شي رسولی څه په شګو کې وچې هم شي. نو دغه بوډاپه د باندې راغله بوډا شوې د شګو دا وچېده سي ده زمونږ مونږ مثال د سین دی که نه نو ځواني را باندې راغله څه شو طوفان دی په دې کې ومستېږي بوډاپه را باندې راغله یا دولت تعالی الله درکو مثال دام دی کنه الله تعالی دولت درکو مستی شو الله تعالی صحت درکړې مستی شو لا بیا الله هغه دولت واپس واغستو غربت راغې دغه وچې دي الله تعالی صحت واغستو بیماری درکړه که غنم او ګلاب کېږي که مستی که شراب کېږي اوس کو ته غنم غنم ان چې دي هغه انسانانو له او څارو له فایده ورکوي ګلاب غنم د خېټې کار کوي ګلاب چې دی هغه د سترګو څه چل کېږي چې سترګې نه سترګې خوشحالېږي او پوزه چې بوی نو هم دماغ له خوشحالي ځي نو دا ګلاب د دواړو کار کوي. اوس انسان له پکار دي چې د مثال د غنم شي او د ګلاب شي چې د خلقو د هر صورت وي هر حاجت دی پوره کوي د انسان انسان د بل انسان هر حاجت پوره کول راغلی دی او د دې طریقه الله سبحانه وتعالى د خپلو نبیانو د پیغمبرانو د ولیانو په سبب باندې خولې ده د هغوی په شکل کې خولې ده مونږ ته او کو مستی کېږي او کو شراب کېږي یعنې خلکو له خلق سراب کې په خپل علم باندې په خپل دولت باندې په خپل عقل او پوهه چې الله تعالی درکړې ده هغې باندې ته دنیا چې دی هغه سراب کې ته خوراک د کل مخلوق شه پلار د ویل مور د کبوړي اوس ته سینې که نه غنی خان د انسان ته د سین تشبیه ورکړی دی حقیقت کې دا سین دی. نو سین ګوره یو خچیزي وړمبې نو دی ښي طرف ته او ګس طرف ته په میلونو علاقې څومره نیرونه ته جدای شي څومره ولې ته جدای شي که نه په میلونو علاقې په سوونو نه په میلونو علاقې د سراب کې بیا ګوره مرغۍ راځي اوبه تسکي سروې راځي اوبه تسکي انسانان تسکي څومره فایدې ته خوري که نه ګلابونه جوړېږي غنم خلق کری فصل کری خوشحالۍ راشي هغه مرګ په ژوند کې بدل شي هر طرف ته شینکې ښکاره شي ګلونه ښکارېږي نو دی په تلو کې غیر چاپېره ماحول څنګه کې انتهایي ښکلې کې ښایسته کې هر طرف ته خوشحالي خوره کی اوس کوم ځای چې سین نه وي بدلی لکه اوس مثال تاسو بونیر ته راشي بونیر کې سلارزي زمونږ علاقه ده سلارزي چې ورته وایي دا بالکل د کاټلنګ سره او د سوات سره مونږ په لغه باندې په بارډر باندې او د رستم یو علاقه مونږ ته راغلې ده نو دا بالکل بره بونیر دی تاسو که سلارزو ته راغلی هلته سین نشته دی حقیقت خو بیا هم خوړو نشته دی خو زموږ په دا کې سین نشته دی نو داسې څه خوشحالۍ نشته پوخا ماته یاد دی چې خړې ګټې به وي خړ غرونه به اوس خو بیا هم دا اوبه رالې او خلکو ونې منې وکرلې او د ټوبیل او دا قسې مسې نو مقصد مې دا دی چې یاره سین په کوم ځای کې نه وي نو هغه ځای کې به خوشحالي نه وي هغه ځای کې به ښایست نه وي او سین چې کوم ځای تروتې هلته به ښایست وي هلته به خوشحالي وي هلته کې به خلق آباد وي. نو غني خان وایي چې یو خو دغه کار وکړه چې په تلو تلو کې ګیر چاپېره خوشحالي خوره وه حسن خوره وه بل ته د ټول مخلوق د خوراک سبب شه تاسو وګورئ په سین کې څومره مخلوقات دي بے حساب مخلوقی او دا خوراک ولا سوک ورکی سبب سوک جوړگی سینه جوړیږي. نو یو انسان چې دی
د تمامو انسانانو کونیت وکي چیرې زبر ټول انسانانو ته فائدہ رسوم. تاسو پر یقین وکي چې د تمامو انسانانو ته فائدہ رسول شي. الله ولا همت ورکړي د دلا خو کو د فکر وکاو د نیت وکاو دا مونږ چې صرف خپل بچولا ژوندۍ پاتې کیږو نو بس دا مونږ د خپل بچو فکر کړی دی. کچره مونږ د ټول دنیا فکر وکاو ټول دنیا به زمونږ نه خیر مومي. څنګه چې داسې انسانان تیر شوي دي چې دا غوړه ټول انسانانو خیر موندلی دی. نو غنی خان وایي چې ته خوراک د کل مخلوق شه، پلار د ویل مور د کبوړي، د ټول مخلوق د خوراک سبب شه او د ویل پلار شه مې چې دی کنه او د دغه مور شه د کبوړي مور شه د هر مې پلار او مور شه مې د سینس دی دا د میانو پلار او مور دی د ویل پلار دی د مور د کبوړو مور دا او زه دای شه مور او پلار شه د خمار او د چرګوړي دای چې و خدمت کنه خدمت چې څوک چا کوي سي نه خوده خدمت کوي لکه دای مور وته مونږ وایو دای پلار وته د انساني شغا به غرض د خلکو خدمت کوي. که تاسو بلی دي بعضی زنانه چې هغه په دې کې ډیر زیات مشهوري نو بوخه به د ماشومان په هسپتال کې نه کېده په کورونو کې به کېده داسې زنانه به وي چې هغه غریبانې به روزانه بس چا نه چا کور ته به تللې وي او د هغو خدمت به یې کوو بیا هغه ماشوم تقسلوي خوځې به هغه زنانه تلله د هغې ماشوم به هم خدمت کوو د هغې زنانه به هم خدمت کوو اوس هغې دې الله ټولې وبخي. نو دغې ته داینه وایي که نه یو داینه یو دایي نو غني خان وایي چې زه دایي شم مور او پلار شه بدماش مه جوړېږه او د چا شه د خامار او د چرګوړي خامار څوک نشي پلار کېدی خو نه څوک چې غلط بد کردار دی هغه ته هم خیر ورسوه چرګوړی چې دی هغه ښایسته یو بل د خیر دپاره دی نو څوک چې خیر رسوي د هغه دپاره هغه ته هم خیر رسوه. یعنی په خیر رسولو کې به ته تور او سپین نه کې او ښه بد به پکې نه کې هر څوک چې دی ته ورته خیر رسوه ځکه چې د سین سین خپل سینه هر چاته لوی کړي هغه دانه وایي چې خامار ته بند راځي اے کبوړی ته بند راځي اے ویل ته بند راځي هغه هر چا له سینه ورکوي د هر چا مور دی د هر چا پلار دی. نو غني خان د انسان نه دا مطالبه کوي چې ته سینې نو ته به هم هر چا له خیر ورکې هر چا ته فایده رسې. زه چرې خور شه چې د غاړې شنه پټي شي او باغچې او چمنونه غني خان وایي زه چرې چرې شه خور شه چې د غاړې شنه پټي شي. سین تاسو وګورئ که نه دا سین یو را روانې د غرونو نه د بیا چرې چرې شي خلک تیار سړی دی خپل ځان نه ولې بوزي نیر بوزي نیر نه بیا ولې بوزي که نه. نو غني خان هم وایي چې یاره ای انسانه ته یوازې خپل خاندان ته خیر مه رسوه ته چرې چرې شه هر انسان ته هر قام ته دا نه چې بس تاسو وګورئ دا دنیا چې ده اوس یو امریکا ده یو روس ته یو چین دی صرف د خپل ملک ته پاره او د خپل قام ته پاره د ټوله دنیا په عذاب کړی ده خدای ته تباه برباد کا ذلیلانو غرق شو داسې کوم مسلمان ملکونو ته وګورئ خدای ته تباه برباد کا دا خنزیرانو وایي چې بس کویونو بس مونږ دی یو کو تاسو سعودي یو کار ملک وګورئ زما عزت مندو د انسان دا کار نه دی د انسان مثال د سین دی څنګه چې سین هر چا له وچه له فایده ورکوي او په خپل دننه چې په دې سین کې دننه څوکي هغو له هم خیر ورکوي هر چا له رزق ورکوي دغه رنګې ته به د خپل قام او د خپل کور کلیف او د خپل وطن خبر نه کوي د ټول انسانیت خبره به کوي هر انسان ته فایده رسي. نو چرې چرې شه زه چرې چرې شخور شه چرې چرې شخور شه چې هر سړي ستانه نفع حاصله کړي او چې د غاړې شنه پټي شي او د غاړې دا پټي چې دا تک شنه پټي شي و چې للمې چې دي دا شنه پټي شي او څنګه شي او باغچې او چمنونه او ګلونه او ګلونه دا شنه پټي شي دا باغچې شي چمنونه شي ګلونه شي ګلونه شي انسان چې بل له فایده ورکوي نو بل څه جوړ شي ته چې د انسان د یو بل انسان تربیت کړه غني خان سین دی ګورې مونږ ته فایده راکوي که نه. نو که مونږ د دې په رحمان بابا سین و روان دی اوس دې تلی دی او مونږ ته فایدې مونږ پرې عمل وکړو یا پرې مونږ پوه شو بیا پرې عمل وکړو. زما عزت مندو غني خان انسان ته وایي چې ته بهیږې ځه چې د غاړې دا که ستا سره یار دوست دی ستا خپل خپلوان دي هر څوک چې دي ستا په چاپېریال کې چې دا ستا نه خوشحاله وي
او ټول ګورونه شي باغچه شي چمن شي او چې ما خام دی راځي خاله هلکان غمګین سترګې لکه څنګه چې سین ما خام کې دي سین له هلکان راځي کنه هغه هلکان چې هغه پزونو کې د مینې اور بل شوی نو هغه راشي د سین په دې غاړه کینی نور غنی خان دی انسان ته وایي چې تم داسې انسان شه چې تا له خفګان کوم زړونه چې خپه دي کوم زړونه باندې چې د زمانې ظلم کړی دی کوم زړونه چې زمانې سوي دي انسان ته د دغې زړونو مرحم شه چې دا خلق تا له راځي سین له خلق راځي که نه غاړې له خلق راځي چې تالم خلق راځي چې خلق د نه تختی نه ورکیږم چې خلق د نه تختی او چې ماښام دې راځي خواله هلکان غمګین سترګې سترګې غمجنې راشي او جنکۍ درته ګډیږي بل سترګې سره لاسونه جنکۍ تم په خوشحالو ګډیږي هغې پخوا به دغه ګودرې وې که نه هلې اوبه به وړلې کپړې به وینځلې چې هغې هم راځي د خوشحالۍ نه ته ګډیږي د ته او غټ سترګې ګوري ته سره لاسونه یي او د غټې غټې سترګو ته ګوري چې یاره ستا نه سکونه تختی او زه صحرا کې له جهانه د ژوند زیره شخورېږه په صحرا کې د دې جهانه چې زه په صحرا کې نو څه شه د ژوند زیره شه یو جهان دی خارونه دی بل سارا ده نو که د خار نه زه په څنګ باندې په سارا کې زه هم د ژوند زیره شه خلقو له ژوند ورکوه مرګ مه ورکوه او چې لږ ډېر شي زیړ ګلونه شنه پټي او ګلابونه چې لږ نورم ډېر شي ستا په دې نف ورکولو باندې ګلونه نورم ډېر شي او پټي هم تک شنه شي ګلابونه هم زیات شي نو کله ډوب لکه د غم ځه څوک ستا نه ډېر خیر ومومي نو بس خاموشه ځه د غم په شان دا مګو زبادول به مکو ته دا ما وکړو دا ته پسې کوي زمایږ مندو الحمدلله مونږه خپل زمادل ته کې دا ذکر څه څه کومه زه دې ته خپل یو فاونډیشن چلوم زم ما پونم باندې ملایکه وته یا احسان و یا احسان محمد یوسف نو دلته مونږ د هر چا خدمت کوو مونږ نه کتلې دا سوکته پاکستاني دې کو غیر پاکستاني دې مسلمان دې کو غیر مسلمان دې دا سی پکې راشي چې هغه مونږ له دوکه راکوي او خره ته پاتې دي د دوکه راکوي او تاسو پر یقین وکړئ دا هغه چې څه خدمت یې مونږ یې وکړو دا ورته نه ظاهره وو چې را دا ته څه کوي ته زما له دوکه راکوي نه دا هغه چې څه خدمت دې هغه وکړو ها دا هغه د شر نه مونږ الله یا الله د شر نه مونږ بچ کړه د شر نه ما بچ کړه نو او بیا چې څه خو سره وکړو زبادو پیوم نه چې را دا ته پسې کوي او دا سره مونږ وکړو نو غنی خان وای چیرې ستانه ډیر خیر خور شي نو خیر تخپل سفر جاری ساته کله ډوب لکه د غم ځه د غم په شان ډوب رواني پټ کله مس زلمی ګډېګا کله زلمی په شان مس چې ګډېګا خپل خلق او تخپل دغه خای خپل غورزم خای چې بای زه دا کولای شم ستاسو لپاره سیند زاس سیند بایګا بس هم دا دي چې شریک دي د یو سین او د بل سین واړه غر سمې جدا دي د علم او باسین ګوره سیندونه ډېر دي کنه او ټول سیندونه دا رواني او دا ټول سیندونه د یو بل نه مختلف وي خو په دې کې یو خبره شریکې او هغه بس هم دا دي چې شریک دي د یو سین او د بل سین واړه غر سمې جدا دي د علم او دا او باسین د سواد سین چې د یو اباسین دي د دې غره سمې خو جدا دي دا نه چې ټول سیندونه د یو غر نه راوتي او په یو سم بهیږي نه دي چې بهیږي نه ځان له مخې دي چې د کمزای نه راځي نو هغه ځان له غرنې دا ټول د یو بل نه جدا دي نو دغه خبره په کې مشترکه ده زه پښتون یم به زب غیر پښتون له پنجابي له فائدنه ورکوم به پنجابي کو ایسے کر لو ویسے کر لو نه زه پنجابي یم پښتون له فائدنه ورکوم ته اوس خبره ده زه پښتون یم صرف پښتون له زه یوسفزی یم صرف یوسفزی به خوښوم نه بھائی سوک پنجابی دے سوک عرب دے سوک حجم دے سوک انگریز دے سوک غیر انگریز دے
نو دا خبره زمونږ په منځ کې د انسان په زړه کې دا را نه شي. دا ټیک ده، الله سبحانه وتعالی مونږ په مختلفو قومونو کې پیدا کړي یو، دغه خو په مونږ کې مشترک یو شریک سیز دی کنه، چیرې څوک څه پیدا کړی څوک څه پیدا کړی دی، خو فایده به یو بل له نفرت نه کوو. دا ټول یو انسانان دي، څوک تور دی څوک سپین دی، څوک امیر دی څوک غریب دی، څوک عقلمند دی څوک کمعقل دی، څوک علم والا دی څوک بعلمه دی. دا دغه خبره مشترکه ده. غنی خان دوی ته اشاره کوي چې بس همدا دي چې شریک دي د یو سین او د بل سین، واړه غر سمې جدا دي د علم او باسي، دا جدا دي. تله ټیک ته زمونږ قوم قبیلې زمونږ وطنونه جدا دي، نو دغه سیس په مونږ کې مشترک دی، دغه سیس په مونږ کې انسانیت پیدا کوي چې مونږ انسانان یو. اگر کو مونږ د مختلفو قبایلو یو، د مختلفو قومونو یو، د مختلفو ملکونو یو، دا د تعارف لپاره د پیژندلو لپاره الله سبحانه وتعالی دا نسبتونه مونږ لره کړی دي. او چې خیال زی په کوم خیال کې په قلار جندې کې کوم دی، او چې راوی په کوم خمار زی د نوخار لنډې کې کوم دی، اوس دا نه چې را لکه هر انسان دی بس یو شان رواني، نه نه، د هر چا د تګ هغه د سفر هغه انداز چې دی بیل بیل دی. خیال به یو زه نه پوهېږم په دې سیندونو کې چې زموږ په سیندونو کې کم یو ته خیال وایي چې خیال په کوم چې خیال سیند چې دی په کوم خیال رواني او په کوم ترتیب رواني په کوم انداز رواني، نو قلار جن دی چې دی کېدای شي دا جن دی هغه په قلار رواني په آرام سره شور نه کوي، نو هغه غورزنګ به په جن دی کې کم ځي. خامخا په جندي او په خیالي کې یو فرق وي، د دې په تلو کې د دې په علاقو کې یو فرق وي. او چې راوي په کوم خمار ځي په کوم مستۍ کې چې راوي رواني، نو د نوخار په لنډي سین کې دا کم ځای دی چې را دغه خمار په نوخار په لنډي کې مراشي، یا کېدای شي لنډۍ خوړي، والله علم دا بسین دي. نو هر یو خپل کور ته روان دی، ها د نو هر لنډی کې کوم دی، د هر سین وی خپل لارې، هر یو خپل کور ته روان دی، د هر سین خپل لارې، هر سړی هر سین خپل په خپل لار باندې خپل کور ته، یعنی دغه ته روان دی، دریاب له روان دی سمندر له، او د هر یو خپل دشواري سین د چرې چرې شه، د هر خپل چې دی خپل غستړي، هر سین ته خپل لارې کې هر څنګه لار راځي کنه، کله غر راشي کله سم راشي. نو د انسان تب کله شخړې راځي کله سر راځي کله صبر راځي، انسان غنی خان دا مطالبه کوي چې ته چرې چرې شه، خور ور شه، او ګر چا پیرا د ځان خوشحالي ون ولا او خلق خوشاله کا. چې ولې سیندزا سیند به یې کنه، سیندزا چرې چرې شه، چې د غاړې شنه پټی شي، او باغچه او چمنونه چې کله ستا غاړې شنه پټی شي، یعنی ستا ته چې سوکم خو کې د انسانیت سره، نو وړمبې خو به دا په نظر نه راځي چې کله ته مستقل توګه باندې ښه شروع کړې د انسانیت سره، نو دا بیا میوه راوړي، دا فصل چې تا لګولی او فصل پوخ په شي میوه به راوړي، باغ ستا غاړې چې دی چا سره چې تا ښه کړي هغه به باغونه شي چمنونه شي. مثال ته یتیمانان دي، ماشومانان تا واغستل د هغو ته پالنه کې، نو دا خو اوس نه لویږي، دا سره چې ته خواري کې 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 په دې باندې تا تعلیمونه وکړو، دی ډاکټران شو، انجینران شو، لیډران شو، غټ غټ خلک ته جوړ شو، نو چې د غاړې شنه پټي شي او باغچه او چمنونه چې ماښام دې راځي خواله، نو بیا چې ماښام کې دې خلک اوس چې ماښام دې راځي خواله، عاشقان غمګین سترګې، جنکۍ درته ګډېږي بل سترګې سره لاسونه، د امید رنګین مشال شه، بل شه بل شه و ځلېږه، سیندزه سینده بهیږه. اوس چې کله ته یتیمانان کونډې رنډې دا ټول سره دې مدد وکړو، د هر محتاج حاجت دې پوره کړو، په مستقله توګه باندې ته خدمتونه کې او خلکو له فایده ورکې، ځان نه دې سین جوړ کړی دی، نو خامخا دا به الله سبحانه وتعالی خلکو ته ښیي. نو بیا دې څوک محتاج وي تا ته به خلق راځي، لکه څرنګې چې د سین غاړې له عاشقان راځي غمجن سترګې، او جنکۍ وته ګډېږي، تاسو ګورې جنکۍ چې راځي نو دې سندرې مو سیند په غاړه ګډېږي هم پکې، نو سترګې غټې رڼا سترګې او سره لاسونه، نو د امید رنګین مشال شه غني خان، د دې انسان نه وایي چې ته د امید رنګین مشال شه، د امید هغه بل مشال شه، هغه رنګین ښایسته مشال شه، بل شه بل شه و ځلېږه، ته بل شه ځلېږه،
ملکیږي بنا چاله به تکلیف نور کې خلکو له خوشحالي ورکوا د خلکو مدد کوا د خلکو خدمت کوا سیند زه سیند بهيګا او بیا غنی خان وایستا قسمت دی د دریاب چې بهيګا او بهيګا ستا تعالی الله تقدیر کړی ته به زه سمندر ته به زه ځان برسه نو انسان تعالی الله مرګ مقرر کړی ته به خامخا مری او الله له به زه نو ځان چې بهيګا او بهيګا چې په ګټ ورشي ورشه وسته ته مشکلات رااله سین باندې چې ګټي راشي نه ل سین چې کړه په ګټو تاسو وګورئ نه ګرونه کې غټ غټ ګټان پراتی د سین په لار کې تو ګور دا وبو سم په شړه راشي خو دا وبو دا ګټ چې دې په دې وبو باندې رکاوي کې نه یو نور خیس خیس پیدا شي ابشار ته جوړ شي او سم خوشحالي خلق چې د ګوري خوشحالي کې نو غنی خان وای چې کله په ګټو ورشي تعالی مثال سم مسلې راشي پتا باندې سختی راشي پتا باندې سي وخر راشي چې را هغه د سختی وخی نو ستلوکا ورشا چې په ګټ ورشي ورشا چې کله مشکلات راځي نور په ځان کې ولولې پیدا کا دا نه چې مشکل رااله بس ته پاتې شي نه نه نور ته ځان مضبوط کا او چې په اواره کې ورکه غه چې کله سنې اواره بس په قلار قلار ځه تاسو ګوره سین چې ګټي د تیز زی او چې کله اواره دې په قلار ځي چې سنې سم مصیبتونه نه ټیک ته په آرام سره ژوند تیر وا او بیا غنی خان مطالبه کوي په اخر کې چې اوځي کې افت نشي او بل ځای کې غلام نشي ګوره ګټي رالیم افت نشي د سین دی کنه نو ګوره انسان چې د مثال د سین دی چې یو ځای کې افت نشي افت کېږي به نه ته الله د افت کول لپاره نه پیدا کړی ته خو د بخور لپاره پیدا کړی ته د چمنونو سبب پیدا کړی ته د کویانو سبب پیدا کړی ته د ګلونو د ګلابونو سبب پیدا کړی ته د دې لپاره پیدا کړی چې تال خلق راځي ته خلق ځان ته راکاږي چې تال عاشقان راځي په ماخام کې غمګین سترګې هغه خفه محتاج تال راځي ستنه حاجتونه پوره کوي تال جنکې راځي او په بډو سترګو ته ګوري پکړې د سترګو ته ګوري لاسونه سري یعنی هر انسان ستنه مستفید کیږي نو ته چرتا د سین پشان د قشان کیږي به داسې نه چې ته افات شي د افات نه خلق تختی او په ژوند کې لکه ته سین دی کنه نو د غنی خان ورته وایي چې چرته افات نشي د چا لپاره به چاله به کار نه جوړي شیطان به نه جوړيږي افت کېږي به نه او چې یو ځای کې غلام نشي د خېټې غلام نشي د شیطان غلام نشي د نفس غلام نشي دا څه فسادونه چې جوړيږي دا د خېټې د نفس د غلامۍ په وجه باندې د دنیا سره د محبت پیدا نشي او ته خوراک د کل مخلوق شه ته چې ته د کل مخلوق خوراک شه سین دزا سین د بیګا سین دزا سین د بیګا ته د خپل مخلوق خوراک شه دا نه چې مخلوق د ځان خوراک کې کله کله دا سین داسې بالکل د سیلاب راشي کنه نو مخلوق د ځان خوراک کې سین یې خو ته باغ سین دی چې ته به د خلق خوراک کېږي خلق به نه خوري انسان زمای د مونږ د غنی خان نظم په دې کې مونږ ته غنی خان دا درس راکې چې د انسان مثال د سین دی او څنګه سین چې فائدې ورکي نفع ورکي مخلوق لا او په دې نفع ورکول کې هغه خاص او عام نه ګوري هغه خمار او کربوړې نه ګوري هغه چرګوړي او خمار نه ګوري چرګوړي دا شد لا لغه ورکا نه د خیر ورکا او د خمار نه د لپاره ور شه نه نه د هر چا لپاره د خیر سبب شه چې هر انسان پتا کې خوشاله یا کو ویل دی کو مې دی کبوړې دی کو خمار دی کو چرګوړې دی او کو مرغې دی رازی او ستانه نفع حاصلې نو ته دغه شه چې خلق د خوري ځان د خلقو د خوراک ته پاره کا یعنی چې خلقو ته نفع ورکې دانه چې خلق د مړی کو او په خپل خېټه دی ورو منډو زما عزت مند نن چې د دنیا د یعنی د سبب سبب باندې ور او تنور ته جوړ شوی دا ولې چې موږ د ځان د سین نه جوړ کړې موږ چې دې من مخلوق خرو ځان پچانه خرو زما د مند چې کله من هر انسان او هر قام او هر قبیله چې ځان په بل باندې خورول شروع کړو نو د مثال بد سینی زیب خام خان مری با نو چې مری داس حال کې مرشه او داس حال کې سفر کو داس یو بیګا
چې مخلوق دنه سراب شي، مخلوق دنه مول شي، او مخلوق په تابانه آباد شي. دا نه چې ته مخلوق خوري، چې مخلوق خوري نو به مخې ته زمرې با. دا نه چې راته وبد شي خو کو ځان دی وخورو نو به مخې ته زم. وستا فائدہ پس کې دا ستا رب بستانه پس خوشاليږي چې خیر الناس من ينفع الناس، ان د ټول له بهترین انسان هغه دی چې هغه بل ته نفع ورسوي. دا نه چې غوره انسان هغه دی چې هغه بل نه نفع حاصل کړي. نن موږ هنر څه ګڼو زما عزتمندو، هنر زموږ دا دی. دا نن چې څومره تعلیمونه زما عزتمندو، ډاکټر دی، انجینیر دی، لیډر دی، فوجي دی، پولیس دی، وابدا والے دی، اے دکاندار دی، هر څه دی، د ټولو ته تعلیم او تربیت ته د خبرو ورکول شي چې ته به څنګه د بل نه نفع حاصل کړې. کو تاجر دی، کو هر خنزیر دی، کو زراعت والے دی، په دې کې یو کې داس دغه نشته. داسې تربیت د دې کېږي چې دې د بل نه، یعنی بل خوري ځان پچانه خوري. او د نبیانو د عاشقانو تعلیم چې دی هغه انسان د دې په دې تیارۍ چې راته د بل خوراک شه، چې هر انسان بل دې کنه ځان خوراک کې د بل ور سره به خوشاله. نو تاسو چې مصیبتونه دي کنه دنیا چې نن تباہ برباد ده، نو دې وجنه چې هر انسان چې دی هغه خپل ځان یې کړی دی او هغه تک مرګ نه دی په یاد، د دا خیال چې زمرم نه، نو بس هر سړی بل خوري ځان ته ځان خوري. زما عزت مندو دا نظم دی، کوستاس خوښ شوی د الله درزاده لپاره دا بل تورسوي وګت شو، خو ډیر د کار نظم دی.